دا دی اجي صاحب اوس د پاکستانيان سره اخته دي چې زنځیر منځیر یې ټول ایسته کوي او جال مالیګر ایسته کوي اوس سره اخته دي چې فرهنګ دي دا دی وینه دا پاکستانيان دي اوس په اوس پر ابي آپ سے ملنے کے لیے اجي صاحب دي دا دی دروازه ده دا دروازه ده اجال دا جال جن ایسته کوي چې په خاور کې دي دا ایسته کوي اجي صاحب چې مطلقه نه ونه نشه بس ما اجازت گیر سے مت اجازت مت خاطر آسے بس ان شاء اللہ کر پکے سرخت نہیں بل اقدام دل آرام دم لیوا مسعود دی پاکستان اگر آپ لوگوں نے شروع کیا کوئی مشکل ہوا آپ سے مدار ہے اس مدار نہیں ہے نہیں اس کو بتاؤ ابھی اس کو کیا بتا دیں دغه اجال د وینه اجال د سکوغه دروازه را سمور ده افغانستان مسافر یا نور داسې خلک پر ځای چې معنی شی مې اړي دا را دي دغه دی وینه استي او ساجي صاحب سره خپل چې مطلق نه پریږدا کار نه پریږدا ټول مجاهدین دی ویني امنیت ساتلی دی تکي صاحب هم سره سره دی ہم کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے جو افسر ہیں نا وہ بڑی دیر سے آپ سے ملنا چاہتے ہیں بس ملاقات کرنا چاہتے ہیں آپ کہتے ہیں تو میں ابھی ان کو بلا لیتا ہوں ملاقات برانچا کیوں کرتا ہوا برانچا درا سی کم کار چم روان دی کار مو بند کی پر داغا دے منجی نور اجازہ نہ پاکستان نہیں وکم وقت شد ما نور سر شد ما بین پی سلا وس ول بیا پاورس کی خبر سر کو وہ اس مطلق تو سارے چ مطلق کرنے پر نور په کار وسو دغه د مشکل نه مابین چې مدار نه ته سیاس ہم بتا دیتے ہیں ڈک مون خبر ہوا اور ڈک آفات مون اور